ووٹ بچاله ورکوي جماعت اسلامي ووٹ بچاله ورکوي جماعت اسلامي الک بخت رحمان سویر پرکاش دغه تیر نشان ورکړی دی لټن ماما یو ورځ په الیکشن کې پاتې دا ووٹ بچاله ورکوي یار ته تیګولې ما غوښوټ نه نکړي اوري خو بس یو خوشان شي بو ګور چې د امر یو خصم کی ما سپورټ کې ما له ووټ راکې نه چې مونږ ته له ووټ درکو نو مونږ په بدل کې پټي غواړو کینا کیا چاہ رہے ہیں بھائی آپ داشے نہ دے سنگ جلی سے میرا پرکاش تیار ہے کنا زما نور لکی کی بیا خوش آتا کو دا موقع مونږ له داسې نه ملاوي گی اولگوا خپل بلاستی وباسا ابے جلدی بول ووٹ بچاله ورکوا ووٹ بچاله ورکوا سونیشا سویر پرکاش انتخابی نشان سشی دے ادا ادا سویری سنگ چل دے انتخابی نشان دے خوش ہو کنا زو ډیر زیات خوشحالی گم بخت رحمان سویر در نوا غستا اینو خانه نچر کی زامن پکم دی کنا